د نن ورځې دوه تازه او مهم خبرونه. د مقاومت په نوم جبهې د کابل هوایي ډګر پر راکېټونو ویشتی دی. بل خوا بیا د امنیت شورا د 11 غړو اعلامیه طالبان دې د ښځو او نجونو له ځپلو لاس واخلي. سلام، ستړي مشئ، وخت مو په خیر. پام وکړئ د نن ورځې مهم خبرونو ته. د مقاومت په نوم جبهه چې مشري یې د جمعیت ګوند د یو تن پخواني قومندان احمد شاه مسعود زوی احمد مسعود کوي، ویلي د دوشنبې په ماښام د کابل نړیوال هوایي ډګر باندې 3 راکېټونه ویشتلي دي. دغه جبهې زیاته کړې د راکېټونو هدف یې د کابل نړیوال هوایي ډګر نظامي برخه وه چې 4 طالبان یې پکې وژل شوي او 3 نور ټپیان دي. تیر کال هم دغه جبهې د کابل پر نړیوال هوایي ډګر توغندۍ ویشتی و چې د څو ساعتونو لپاره یې الوتنې وځنډولې. بلخوا د ملګرو ملتونو د امنیت شورا د 11 غړو هیوادونو استازو د یوې ګډې اعلامیې له لارې په افغانستان کې د سیسټماټیک جنسیتي تبعیض دوام او پر ښځو او نجونو ظلم سخت غندلی او له طالبانو یې غوښتي چې هغه سیاستونه لغوه کړي چې ښځې او نجونې ځپي. دا اعلامیه پرون دوشنبه هم د کاب د افغانستان په اړه د امنیت شورا د غونډې تر جوړېدو وړاندې د ایکواډور، فرانسې، جاپان، مالت، سویلي کوریا، سیرالون، اسولوني، سویس، بریتانیا، متحده ایالاتونو او ګویان له لورې خپره شوې ده. دوستانو، دا وې د نن ورځې چمتو کړي خبرونه. که چیرې غواړئ نور تازه او مهم خبرونه ترلاسه کړئ نو په درنښت سره همدا اوس زموږ یوټیوب چینل سبسکرایب کړئ. تر بیا ښې چارې، ښه وخت.